عليكم ملګرو، څنګه چلی؟ خیر ټیک ټاک، خیر خیر. یاته دا وګورئ کنه، ډیره زیاته لړه ده یار، او موسم ډیر خراب دی. روډ مونږ د روډ د پاسه ولاړ یو، ګاډی نه ښکاري ډیره په لرې پاسه لکه روډ. او وګورئ دا ګاډو دی خیرو پته نه لګي، روډ باندې ولاړ یو د پاسه، او ډیر زیات ګند دی، توره تیارې جوړه کړې ده. دا شیرګړ دی، شیرګړ بازار کې ولاړ یو، دا وګورئ ډیر زیات دن دی. او ملګرو، زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، بلال خان په نوم باندې دی. زمونږ ویډیوګانې تاسو ته درځي، دا وګورئ مونږ ولاړ یو د روډ د پاسه. روډ اډو ښکاري نو نه پکې ګاډي ښکاري، دومره دن دی. وګورئ گس پاسے لکے سوک نخ کاری ہو بلتا دا گاڑی دی دیر نیز دی دی ہو پتے نا لگے تھے. ہم دا روڈ دا پاسا وزاڑی ہو دیر نیز دی پاسے لکے گاڑی کاری پتے لرے نا بلکل نخ کاری وستورا تیارا شی دا ناو گورے وستورا تیارا شی گاڑی بلکل یو بل پاسے جو خروان جڑو مخدر رستا کی گیرو. ہاں گورے دا دن دے موسم دیر خراب کرے دے، اور تو را تیارے جوڑا کرے دا دا مین روڈ دے شیرگڑو. گاڑی لڑ سی اس پتہ میں لگی دا روڈ دے بالکل دا گاڑ وڈ پتہ نہ لگی بس رکشی دا شیر گھر روڈ دے نوڑے گاڑی نیز دے پاسے لکی خکاری لڑی نخو بالکل پتہ نہ لگی پا روڈ چیا گاڑی اسٹوک یا دغه دې کې لږ مخکې لاړ شي، او بس ایسته تیاره کې غیب شي. داسې دن دی، دا ورته وګوره ستاسو د مخامخ دی، ورک شو بالکل د دن د وجې خبرې.